وای داسی کلا په معنا د حق سره دی حق خبره ده یا کلا داسی نه ده پکار اذا دکت الارض دکن دکا کله چې د ځمکه هواره سي په پوره هوارېدلو سره په بار بار هوارېدلو سره دا ځمکه یک سان سي او هواره سي او هغې سره د قیامت میدان جوړ سي لا ترا فیها عوجا ولا امتا لوړه او کښته ختمه سي غرونه او دریابونه ختم سي او دا ځمکه سره کش سي او پر دې باندې الله انسانان راولي او د الله حضور کې ودرېږي وجاء ربك والملك صفا صفا او الله جل جلاله راسي او ملائكه وسر راسي صفا صفا الله راسي لفصل القضاء د فیصله د فار الله راسي د خپل بندگانو مابینسکي د قامت په ورځ باندې به الله راضي پر دې باندې زموږ ایمان دي خو نور کیفیت مشتند معلوم چې د الله راتلل هغه څنګه دي ایمان ور باندې فرض دی چې زموږ د الله پر راتلو باندې ایمان دی نور چې د الله د شان سره څنګه لایق راتلل دی هغه شان دی راتلل او نور د هغې کیفیت چې دی هغه موږ ته معلوم نه دی والملائکه صفا صفا او ملائکه به صفونه صفونه ولاړ وي الله جل جلاله به راسي او په دغه ورځ باندې به الله پاک ستاسو چې دی د دې په باره کې پوښتنه کوي د چا حق دی خوړلی دی او درکم صورتی او عبس که الله فرمائی و یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه و ای پا دغا ورز بانی با انسان دخپل و روز تشتی و یوم یفر المرء من اخیه و امه دا مورسا و ابیه دا فلارسا و فصیلته دخپل شدیسا و بنیه دخپل زامونسا دا دیسا بده تشتی ولی با زن جن پتویی ولی با جن تشتی وی داسی نه چه دی زما سخ پل حق و غالی اولی اخی اولی ورور ذکر کی زک اول ورور چه دی اغا دخ پل ورور دی حق خوالی دی نو دی وجن الله جل جلاله یوم یفر المرء من اخیه دخ پل ورور نه اولی دو ورور حق چه دی اغا دیر غصب کری دی او دو ورور حق چه دی اغا دیر تلف کری دی نو اول با دو ورور سه زن پتویی او د خپلې بیبي سره به ځان پټوي د خپلو بچیانو سره به ځان پټوي او تښتي به او من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه الله جل جلاله فرمایي وای د هر انسان دپاره به په هغه ورځ باندې شأن داسې حال به وي یغنیه چې دی به مشغوله کړی په خپل ځان یغنیه دی به بے پروا کری دبل چانہ